بی خمار ما خامے دے سب کار ما خامے دے مان کلک لا سنتاو کا خو گیا را ما خامے دے مان کلک لا سنتاو کا خو گیا را ما خامے دے یو سڑے را تیادیگی زم خار ما خامے دے ما هم زر واخل خدایا چې بے زیار ما خامے دے تال راغل من یازکا ستال پار ما خامے دے نوړان دې د محب باندې د دغه خوګو پښتنو مننه ما په لار باندې د سایل سیب سره چر روانو نو عابد سیب او سایل سیب ته مې چې مونږه تیر کال هم محب باندې د تلیو او دغه خلک دومره دبزوقه خلک ته چې دوی سا هم ناخلی او دوی شیر دومره په مینه باندې اوري چې سړی حق حیران شي مونږ چې نورو زګونو ته لاړ شو زه خو ډېر ګرځم د اکثر ملګري شور کوي ګنار یو سړی سړي ته وایي چې یاره ته کښېنه بل ته وایي ته کښېنه خو محب باندې داسې خلک دی چې بیخي خاموشي جوړه کړې وي او دوی شعر اوري د باسط رو ډېره مننه چې دومره ښکلې غونډه را جوړه کړې ده دغه یو څو شعر به ووایم چې بی خماره لاړمه بی خماره لاړمه ونګاره لاړمه اور دې پتا پوری شي ستا د خاره لاړمه اور دې پتا پوری شي ستا د خاره لاړمه ستا په تجدیدن پسې یار ترداره لاړمه ستا نه زړه راټول کمه دا د یاره لاړمه ستا نه زړه راټول کمه دا د یاره لاړمه زه د ژوند په دشته کې بې بهاره لاړمه خوښ یم د نیازک په دې بې سینګاره لاړمه زه د ژوند په دشته کې بې بهاره لاړمه او دغه غزل به ووایم چې ژوند ډک د خمار ساتم پټ په زړه کې یار ساتم ژوند ډک د خمار ساتم پټ په زړه کې یار ساتم لوی واړه مې پیژني ستا د کلي لار ساتم لوی واړه مې پیژني ستا د کلي لار ساتم ټول ښکلي راځي ورته زړه پېښور ښار ساتم ټول ښکلي راځي ورته زړه پېښور ښار ساتم څوک چې په ما سر ورکوي هغه سړی خوار ساتم خیر خبر د یار راوړي خیال به در بار ساتم خیر خبر د یار راوړي خیال به در بار ساتم هر څوک خپل خوري او سکي سله چا کې کار ساتم هر څوک خپل خوري او سکي سله چا کې کار ساتم اوس هم په بټوه کې زه ستا د زلفو تار ساتم اوس هم په بټوه کې زه ستا د زلفو تار ساتم را بشي نیازک زما غر چینا چینار ساتم ډېره زیاته مننه دانش صاحب را بشي نیازک زما غر چینا چینار ساتم او دغه یو دوه شعر او بیا لنډ بهر والا یو غزل ووایم دانش صاحب چې ما به وی درته قلار شه قلار نه شوې ما به وی درته قلار شه قلار نه شوې اوس د خپلو کړو کارونو نه یریږي چې پکټ شوې او د چت پکې ته ګورې صاحب اوس مې دا خونو نه یریږي مننه چې پکټ شوې او د چت پکې ته ګورې صاحب اوس مې دا خونو نه یریږي ډېره زیاته مننه ډېره مننه